دونکو افتاب احمد خان شیرپو باقاعده سکروټنو شولا د خپل کارکونانو سره راغلو د میډیا سره ډېرې مخمه او ګټورې خبرې وکړې او افتاب شیرپو وی چې من سره کوم منشور دی یا زمونږ ماضی هغه ټول کا پاتو ته ټول خلکو ته معلوم دی نو پاغه باندې خوم خصوصي خبرې چې کوم دینو زمونږ د میډیا ملګرو سره وکړلې تیر ورځ چې کله افتاب خان کاغذونه جمع کول نو یو ریکارډي جلوس چې کوم دین هغه هم دلته راغلو ګرانو کتونکو من با سیاست هم کو صحافت هم کو سوشل ورک هم کو خو د دې علاقې دپاره د شیرپوهنه بهترین مشر چې کوم دی هغه نه به بل راشي نه بل شته دی او په دې علاقې په دې خلک ډېر اقصانات دي مهمه خبردار چې د شیرپو د زیم خلکو دې پیرې چې کوم دی یو کلکه په یو هوډ سره چې کوم دی د شیرپوهن د ملګرتیا چې کوم خپل هغوی خپل خفګان ختم کړو چې کومو لږو لږو خبرو باندې هغوی خفګان کړو نو هغه بالکل چې یاره مونږ شیرپوهانه ډېر ارمانو چې دا تېر 15 کاله په مونږ باندې څه تېر شو دا به کلمزیب خان دی ګوره جي د خپل خفګان ختم کړو د ده شانتې نور داسې په سوینو خاندانونو چې کوم دی نو خپل خفګان ختم کړل دا دي او نس تر وله چې کوم دی شیرپو یونین کونسل هغه هرې پارټۍ سره چې تعلق ساتو نو هغه د شیرپوهان د ملګرتیا اعلان وکړه نو یقینا چې دلته کې بیا د بلې پارټۍ وجود چې کوم دی نو هغه مه ته نشي راتلی دې سره سره چې کوم دی د زیم یونین کونسل چې کوم دی نو دا دي دا ملګري دي او دوی چې کوم دی نو هغوی خفګان ختم کړو او دغه یو سلسله خو مخ په وړاندې روانه ده نو هر کارکن په خپل ځای لګیا دي او دغه کمپین چلی چې کما دیوانه حدا چراغ نه حدا پاغي باندې بچ کوم دی من دا سټن کوم یو سکرټی چې کما دا وشول شرپوهن او سکندر شرپو چې کوم دی نو هغه خپل کاغذونه چې کوم دی هغه جمع کړي د خبرو مقصد او مرام مداري ډیر خلک به تم ساتي خو مونږ شرپاوال یو او خو نن مونږ په شرپو کې ژوند کوو نو دا آیات محمد خان شرپو بیا آفتاب احمد خان شرپو ګیلی زمونږ هم شته خو اجتماعي سوچ چې کله لري نو اجتماعي سوچ کې چې کوم دی نو بیا ګیلی نه دي په کاره به زما ذاتي لانجه وي د بل به ذاتي وي د بل به ذاتي وي ما له کار نه دی کړی ما له داسې نه دی کړی خو زمونږ علاقې له ګیس بجلی یونیورسټي بیا چې کوم ادارې ته ځي نو هغې کې به د شیرپو یو ملازم وي د زیم به یو ملازم وي او دې پیرې د شیرپو خلکو دغه ملازمین هم چې دلته 25,000 نه زیات ملازمین دي او په تیرو بلدیاتو کې چې کوم دی ډېر کم ووټ پور شو نو ګیلی چې کوم دی د شیرپو خلکو وکړلې کوم چې کارکنانو هغوی لاړل هغوی سره جرګه شو او اوس هغوی دغه خبره وکړله چې په دغه ورځ به زمونږ چوټي وي او مونږ به ووټ هم اچو او مونږ به چې کوم دی نو کمپین هم کوو په دې نه داسې ده که نه ده بالکل انشاءالله ما چې کومې خبرې وکړې شیرپو زیم خلکو بالکل دا ګلاله دي دا فیضالله ماما دي دا لمزې بجي صاحب دا ټول تاسو وینئ دا زمونږ هغه ملګرو چې په وړو وړو خبرو مونږ نه خفو او دې ځل نه دوی په خپل یو غیرت راپاسېدلي دي د خپل کلي د نوم دپاره راپاسېدلي یا د خاورې دپاره راپاسېدلي دي او اوس چې مونږ وګورو دوی د شپې چې مونږ دوی سره رابطه وکړو نو دوی چېرته کې په نور یونین کونسلو کې خلکو ته ناست دي د دې لپاره غیرت ګڼي عزت ګڼي عزت ګڼي تو انا بالکل هغه نه ته جوړه کړې دا ان شاء الله دا الیکشن دې زمونږ د پښتو بل د 8 فروری د آیات محمد خان شیرپو هغه کم جدوجهد چې هغه چې پښتنو لکه قرباني ورکړې و ان شاء الله په دغه ورځ به جیت ورکړي بالکل ان شاء الله ان شاء الله ډیره مهمه ورځ ده دا پاکستان لومبني شهید چې کوم دی ا شهید وطن خیاط محمد خان شیرپو دی پاتمه پروري هر کال دا کلیزه کیږي په دغه اتمه پروري چې کوم دی الیکشن دی یقینا چې د شیرپو د زیمو تحصیل دنګي د خلکو لپاره چې کوم دی دا یو لوی عزت خبره ده چې هغه د غروت چې کوم د جیتو کی اجي صاحب هم چې کوم دی خپه خپه ښکارې ده او راجا خان او د ډیر غټ خاندان دی او دغه دې ناس دي دا ایمان دي چې ازمږه خان دې د کړي مشب دې مونږه ام ان شاء الله دا پېنه او دا زمونږ ان کو پختور ان شاء الله دا پېنه کې خیری جیت په ان شاء الله زمونږه خطا پن شر په وي زنده باد زنده باد صحیح صحیح ها بل عالم زی بجی صاحب ما دل تولید دا دي سوای شر په ول دی وخت سوم رجوش کړي بالکل خو په جوش کړي ان شاء الله مونږ بغټو مونږ بغټو کم چې خفګان دي ام لري قانون ټول ختم او ګلی پسې دي بس ګوره نوکری خور چاته نه ملای ګیله خپل نه کی دا مونږ ګیله چې اچھا وغه ټول ختم ایم زبه کلاس فورم نه دی ملو بالکل به مونږ خو خوشاله وو په ټول یو موټي الحمدلله جی په دمونږ په دې باندې کوم چې وړي وړي خبرې اغه خلک چې ډیرو خلکو په دین تر لاسه کړی دا نه چي دي خو زه هم سوچونه اجتماعي کول دین پر دینه
چې زما کارو شو او دا خو نن ژوندې دي قدر یې هغه شان نشته دي او سوې ویلې ونی سپې مو وخت کې ګوره لبنان به څنګه چې تاسو د آیات محمد خان شرکو خبرو وکړه دا چې کو وګوره په دې 21 تاریخ باندې مونږه په شرکو کې چې کومه دماکه شی و دا مونږه غا ختم مو کو او هغه برسیم مونږه هر کال مانځو نو وګوره د شرپو د خلکو هم آیات محمد خان شرپو نه پس دی عوام هم یو قرباني ورکړی ده مونږ ته په جمعات کې دماکه شوه په هغې کې په سوونو شهیدان راغله په سوونو په هغې کې زخمیان راغله مونږ ته په سټیشن کې دماکه شوه خو مونږ په دې باندې فخر کوو چې زمونږ رهبر چې کوم دی زمونږ قائد چې کوم دی هغه موقع نه ده پرېښی هغه یو میټره نه دی روستو شوی چې هغه نه روستو کېږي نو هغه مونږ کې هغه جذبات نور هم سوا کېږي او ان شاء الله موږ هم یو موقع بس دا وایو چې ان شاء الله که خیر د شرپو پګړه به ان شاء الله د شرپو په سری او دا به موږ نه ان شاء الله د موږ د اتفاق دې پیر یو دم احد دې چې دا به موږ نسب بل خانوړي شرپو پټ ګرانو کتونکو زدر تا یو دا مازور اخې ما مشتاق هم راغلی دی یا طلال هم راغلی دی او سنگین هم راغلی دی دلیل دې صاحب دا مازور یا تورمزو دی او دا داسې پتنګ دی د پټه نو د سرم سو خبره ترې کو سو آیت تورمزو دی وخت یا پوزیشن دی او شرپو غنوالي سر سو بسم الله الرحمن الرحیم زه خلف خان ورو اول ستاسو شکریا ده کوم تاسو خپل قیمتي وخت وستو موږ لراله ان شاء الله تعالی چې پوزیشن خو ډیر زاس سترنګ دی ډیر خدي او قوم مرسول دي قوم چې سو بس غولې د لو دا 15 کال کې بسنګ تیر شو چې مې نه دا کم ځه پښو د تنګي خلکو ته خو بس سپیشل غد بي عزت په نظر کتل تاسو هم پروګرامونه کړو دي نور خلک د شرقو خلک ټول خلک چې څنګه نه غنه خپل غم قادم نه کوي او دي اشنغر ته چې کم دن دي خورې ته د ترقه او د دي نوجوانانو تاسو کو روزګار غواړ نو یو ملي خبر جناب مصطفی احمد خان شرپو دي او ان شاء الله مون 70 نه 80% باندې مطمئن یو کخيري او قوم ته کوم ډول دي خو له قوم پیښ ها ګرانو ګذر کو دا ما مایک کولی روچت کو خبرې مې ولې وکړي د شرپو د ځم مې خلکو لیدل چې هغه خفغان کو هغه بداسي لګیابو نن په دغه سکوټ نه په مقابل باندې ما غ چهره ولیدل ما مایک روچت کو ما وې چې را چې دغه خلک را پاسېدل نو یقیني ده چې دلته کې اوس د بلچا د سیاست کار نشته دی او واقع چې دینه مخ کې کم کاندیدټ راغلی په 15 کال کې ځان خپل بیلم ټیک نه کړ داسې سړی له وټر کې چې د ځانم تپوس کوي د قانون تپوس کوي او تقریر کوي او تقریر کې چې بې عزتی نه کوي خپل کارکردګي بیانې نو راځي دا شانتي کارکردګي بیان کې څو پرې زموږ خبره ده نو موږ نظام نه نظام بدلو چهره نه بدلو ها په بازینو کې دغه چهرو خبره ده خو دلته کې چې کوم دینو ما به ضرور خبره کول غوښتل چې زمون کلی دی په منګه حق دی صحافتي له خاص سره صحافت په منګه کوو سوشل ورک هم کوو نو دا شیرپوهان دغه خاندان په منګ باندې دی وخت کې حق دی بیا چې حکومت تلر شي نو بیا موږ روانو دی پاتو سره بیا و تختر وادي ورادونه بیا موږ تاغه شان توجه نه راکړي په بار خاله د دې علاقې د پاره چې کوم دینو دا یو خیره ده او دا خیره چې کوم دنو دا ځای کول لري په کار څنګه چې په تیر کال کې چې کوم دنو دا ځای شی و په کوم وناصرو په کوم شرایطو باندې دې پیری باندې کیږي څنګه چې خفه حل کړه ځای شی